Assalamu alaikum, Malguru. You are the Zamakale Kotli Kalan Facebook page, YouTube channel. The video share ko nan de khair asra di Jumi Mubarak Ariz, Tarikh 23 April 2021. Team takriban salur baji team de, o de khair asra imujala summer ujada, pa bar malkunu ki, pa Europe ki, pa England ki, Norway, Canada, pa Middle East ki, pa Arabu ki, agaze ki chikunde nan yula summer ujada. Imuj de tarp na tura ta did dawa salamuna video gure, bazar ki baza recording to. Well, I'm going to know what I'm going to share with you. We'll enjoy it. Sadi, I'm going to go. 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 I'm going to go to the gym. I'm going to go to the gym.
خوش بی دادی جیمیز بیده او دا خو یا سب ده کنه دا سب ده زینه وردی او دا خو موشه دا زین ده دا جنیت شو زین مشر ده کنه زین داغر بار ویلورده ویلورد خود شو شرمی دیده مزا خیلی دا مزا مونه دستی وزو چکر بلا مزا کنم بزه کنم پس ایده دوکندوره تیم ده بشتر کهوی نا خیر ده ٹک ٹاک دوگو رجی مین کورٹی کلان بازار دن تکی دا دی کبا پو کڑایی لگی دا دی دا تو گو کتنا آوری طول دنیا آوری خواه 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 جزاک اللہ نو سے دادا سیدی لکا چیتا چکار لگئی چکار لگئی بڑا دی رویستی دی ماشاءاللہ بیدی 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 امراض ایک مرے بیدی نسنگی چیتا رفتی درانو خدا سوسو دلتا بیسا پروگرام دیتا سلام علیکم نو بس بازار بیزی ده ایمو یا مین کورتی کلان بازار او دا دی خیر اصرا رجاماتی تا خلق سوداگانی اوڑی سوک پروت اوڑی، سوک درنگز شربتی اوڑی، سوک پیکاری اوڑی کسما کسم کیرو پکشتا، شربتشتا او امیر سیب پکشتا السلام علیکم یا امیر سیب سو یره مویتر پټول مو سفر تا کتون کو تا کېټه دا وسلو روجا څنګه روانه دا روجا زبردست زبردست سم څنګه دی سم خستا د مو د وګړه خو خستا پکې شو نه لګي ډیر خستا مو سم دی او نه پکې تند شو نه پکې وښه شو بس الله دې قبول یې منو الله دې ټول نه قبول یې الله دین باندې نه په خپل دکان کې دی ورنی شو شو دته کې موټر سایکل او خراب برا راځي یا بای نو بای څنګه چل خپل صحیح او په تر ټول مو سفر ته سلامونه چې په هر ځای کې دي او بس جاده خیر روانه برکتي مېشت او فلادي بس ټول جن قبول کی امين او دا ته ټول ته د روح ته تدم وکي امين او کوم بیماران دي کوم په شي ولا تر دا او پخ او د موټر په ټول ته ډېر سلامونه جزاک الله جی ډېر مننه بس دا دې لکه ستور باندې کېده په دې مین کوټ کې کنان بازار کې بس خپل لغه ده غلو له روزي په دې بازار کې ته میلوي دې خیر اوسه نو ګیس نو ولا ګیس نشته ده ها ګیس نو سلندري چې شته نو لرګي به سکے ګیس نو ولا لرګي هم نه به سکے ها تاسو راوړي چمجی ها سپیکر پر ونی لگیدل ده ها جی کمر زمان یا جی کمر زمان دکاندار سالی خان ده چې کوم نه خپل جوړ کړی په لوس کې کوم نه دی بازار ته راوړي سپا کې وای ها دا سره په دې مینه دا علامه کنده ولا را علامه په دې ټوله باندې خو یو ښه امين جزاک الله جی مننه مرسي نو بس غاب شاله ولا ولا دا وصلو دې چې چې خو سي کیوته کزو او کنا په انګلیش کې ګوره شته کړل ها او رجی حاجی کمر زمان شاپ صالح خانه برمنګم یو کې موبایل نمبر په کې شته او رجی کمر زمان یو واتس اپ نمبر دی او کاسو په واتس اپ باندې ورته کانټیکټ کوي او کاسو ډایرکټ ټلیفون باندې اورډر ورته ویل کوي تاسو ته بده خیر تر انګلند ته ورنه تا در راسي به تر او سړی سړی ورته سړی کې په دې ځای کې ولې کې سړی کې شو بابری سکی ها شبیر بھائی دی سکی شیور را نمبر کړه کی میر کو نه جی نمبر سال نه نو ته لوړ شګه نه ته پټه کی اوس لوړ هم کړه نو بیٹری د سی موږ بندر لگا ولی حالا تا شیشه کو دی لاګ لاګ تاسو زه کو نو دی او په بل دویم ځل له شرا پر یوه سبیا راغله ما پری دیو ته لوړ مو اوس بیا غا شم څنګه صحیح راو دی تاسو دا وګونی دی جی بس په هغه مچولو دی سبیا مې د کورس خالق تو غاړو کبي شي نه بس پروګرام کو پرون ختم نه خو دا هو وي غره چې غیر زیه مریض دا ختم نه هو خاتم دې په باندې ولاي چلی دا لای چلی دا لای چلی دا نه ریکارډینګ ها ها بازار ټول په دغه دا و سلام مز دیګره ده خدای زبردست وګوره څنګه په زوري کوتي پالي دي ا
انشاءاللہ بے و بیر و سترہ غفوری اجازات اخلو اللہ حافظ اللہ پا مولا